ده زاد دي من ټوکول د قانونو په فشکل زموږ چې دا غره راځي یا ټوکا هم دا غره راځي دا د طالب سره مو د جوړ نه روانو نو واسه په تاسو ولا عمل ورزي عالمگیر وزیر د فرادوی د هغه کړي واسه احتجاج کړي او چې ما تصویر هم وکړو نو وی چې کایو وات مارخیل نو چې فور راوته چې غدا داستا چې د موبایل نه ګناه هم واسه او په انا باندې فیسبوک هم باندې کار او په کور کې چې شپه هم نه کیږي اوس کا چې کایو وات مارخیل نو یې تل جلتا دغه راته سره په خبر شوې نو یې باندې دا ټیکټس په نو ورته پاتې چې دا موبایل ور وځي ګناه هم واسه کور ته باندې شپه ته راځي او فیسبوک باندې باندې نو دا دا موږ ته یو کار کړو دا به لا ډیر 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 شو موږ ته یو ګینو مرانو ا دالتي نظام باندې بنیادی پښتانه کو څه خاص پته دي ان تاڼي نه درو کې دل ان دا د تشې نه هم دی دا نو ګل دي څه کا تاڼي دا یو شپه دې موږ هم دې دې نه سره په ور دا د دې نه زړه سره دا پروسیجر سره دې دا د سره په کلاین سره دې دا ورن شې مې کولی دا چې څورا هم دا راځي مې دې څورا هم دا راځي دا تقریبا یو ورې کین دي وکیلان په تاسو جوړ شو ان دې په نل لري او تقریبا نیم وکیلان په دې په خدای کړو مو چې کاری څه دې په ورلا او دې ډیګری دې دې او په هم ټول نه تر هغه پاتې نه لکه چې سره مې انو تنسې په براو کې نه چې دا تاسو په پلان جوړې زه دوه یو په دې ته وکم زبر کې دی شي دغه نړۍ په ټول افغان په خاله کچېر دغه حالت په موږ کې راغلی کړه د ریاست موږ سره دغه هم یار غو کړل شي ګرو په دغه ور په کوم دې دې په څور مو دلې خو د نقصان کې بیا ګټه دا ورته بولا چې موږ یې دغه پښتون په اسچن په دا باندې په هغه کولو چې دغه هم دې موږ څه هیڅ یت لرو څه پوزیشن لرو کچېر دغه نه وي ولله دې د په هنتون وسو داسه غټ ګلخان جوړ کړو ما به وی چاله مې فون باندې پوښتنه کړې رحمت الله علیه نمبر سره وای ولا جانم پدې دا ما د خان شهید یان خان شهید سره په څوک اچا مقابله وته اچا مقابله ورسره سرسې د مرزا چې تلې د انګلیزانو غلامي کړې دا شی ورته کړې بقاعده وای چې غلامي درته کوم شه غلامي کوي د دوی چې کومه دا شغله مې کوي ستې څوره کوي چې تاوي کې چې تاسو ژوند دې تر کې شو ژوند وکي په دا کې کله نوې ګټي د غلامي کړې ده د انګريز نن زمونږه جنا سه بیا ورځ هم جیل ته ورته لیکل په دا غوښته علامه اکبر چې ریګار زم جیل ته ندلې زرت د چې کوم خطاب مې لوي دلو در سر او غبل هم سر د انګريزانو طرف نه دا څه په دا نه ورته مې لوي دلو چې کنه دوی چې لوی د خپل واقعي د پاره یا د خپل د کار د جغرافي د پاره څه کار کولو یا صحیح اواز او چټولې دا ولس خبرې کوله دا پر کوم ډول کړي چې دوی غلامي شه کوله چې دوی ترجمانی شه کوله نو سر کتا د تمبل نه یعنی دا ډیر واضح ده د مونږه په هنتون به مونږ ته باندې مونږ به هیڅ څه نه کوو تر څو پورې چې مونږه د خپل تاریخ نه واقف نه یعنی چې ته چې خپل جغرافي نه واقف یې ته چې د خپل ملي اتلانو نه واقف یې ته چې د خپل وسایل نه واقف یې ته د خپل ژبې او د کلتور نه واقف یې ته هغه یو کمپرست درته وایي او دا کې دای هم نشي چې ته به ته شال باندې خبر وي او ته کمپرست نه دا کې دای نشي دا یې نه چې نو بیا ګور دا دی چې موږ دا مبارزه هم شروع کړل دا کوېشن د پښتون کوېشن دا له پورا قرباني بیا ځنې ملګری وایي چې هر لوی قرباني ورته نه یا تاسو یې ماته وایي چې قرباني دا نه مشکله اته میاشتې په چیل کې دی ولا چې اته میاشتې نه شو وګورې کړې کله دا څو قرباني وایي دا قرباني نه دا قرباني دا هغه قرباني چې کله د یارمان باندې سرونه ور په دا باندې خبر
چه مونږه به دغه شی چې څه هم داسې څه تکلیفات مو سره ورته کړي دغه به دغه نه ګڼو چې که نه مونږه څه حساب نه کامه ده که دغه کار دغه جیل یا څه تکلیف دغه چې که چېرې ما د پنجابي باندې کړی وای پنجابي ته به مې ویلي وای چې ما به تاسو نه احسان کړی ما چې په سندې دپاره کړی وای ما د احسان پرې ګڼل دا مې ورته ویلي چې ما په تا به د احسان وکړم آیا زه چې د خپل ورور سره احسان وکړم یا څه ښېګڼه وکړم آیا هغه هغه احسان ګڼلی کېږي یا زه د خپل خور سره وکړم ښېګڼه نو هغه به احسان بلی کېږي د پښتون دپاره چې زه مطلب سر هم ورکړم زه دا دم د احسان نه شم وړلی دا به ډېره غلطه خبره نه وي یعنې زه به هغه صاحب ته روان وم چې ما خو ډېرې پښتون کام پر لویې هلې ځلې وکړې دي نو ورته مې ورته صحیح بل مېلمستیا کوم ورته مې لویې خدمتونه کوم وړاندې ته به روان وم چې زه خو لویې دپارې ملا بیران ته روان وم چې چمن نه هره میاشت شه نار رالېږه خامخا چې چې کټا کټا شم درته وایي چې ډېره ډېره قرباني مې جایه ډېر احسان مې درنه کړې دا بالکل احسان نه دی د خپل کام دپاره دا هیڅکله هم احسان نه شي کېدلی مونږ به دغه مبارزه په ښه خلوص باندې په ښه په ویاړ باندې دغه به مخکې بیایو او دغه د کوم خدمت چې کوم دی په کومه هم طریقه کې په کومه هم طریقه یعنې مونږ یو تاسو چې څوره ایسته یې مونږ تاسو هم یو ریپرزنټیټیو د کام هم ریپرزنټیټیو د تیری کوم ریپرزنټیټیو مونږ تاسو به ځان ریپرزنټیټیو بولو مهنده یو مونږ چې هر یو حرکت چې کوم هر یو حرکت اګه مونږه په سوشل لایف کې اګه مونږه په یو په سوشل میډیا باندې کوو اینو سوشل میډیا باندې اینو یو پوسټ هم کوو دا نه دا څه خبره نه ان یو پوسټ اګه به هم دا ته ګورو چې آیا د دې پوسټ د کام ته څه ګټه شته ده یا د مونږه چې کم کاز دی یغه کاز د لپاره مطلب څه ګټه راوړي کوي دا همیشه به دا سوچ کوو او چې کله دا سوچ په باندې کې دا پیدا شي الحمدلله پیدا شوی دی نو دا غوته ویني چې دا نن چې دا پښتون او کوېشن یې په دنیا باندې وپېژندلو او دا چې کوم پروفایلینګ د ریاست کړی و هغه یې دنیا ته واضح کړل چې دا د شتګرد نه دی بلکې د نور ډېر غټ د شتګرد ورته ناست دی چې دنیا ته خالي د شتګرد ورته جوړې ته ویل دنیا په ډاروي د شتګردي په لکه دا انقلاب څنګه راغی ये जो दहशत करती है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशत करती है इसके पीछे वर्दी है ये जो दहशत करती है इसके पीछे वर्दी है मंजूर पश्तून अली वजीर मस्जिद दावर आलमजेब खान जिंदाबाद अनवर सही से खबर हो तुला कि द रेडियो लाइन वो द टोल छ देश गर्दी छ द हम के तरह गली दी या तरह गरीदा द टोल द दह द वजह द जख्मतुना द वजह ما ته یو خبره را یاده شوله یو انټرویو جنا صاحب ورکوي یو انګریز راته صحافي ته هغه ورته وایي چې که نه څه نه یو مقصد ته یو اسلامي ملک یا مقصد داسې پاکستان په نامه باندې جوړوې دغه هېواد چې کوم دی دا پیلوې ده ورته وویل چې دغه ملک خو جوړ شوی و یو وخت کې جوړ شوی و چې په دغه سب کانټیننټ برصغیر کې اولی سړي کلمه ویلې نن چې ته د خپلواکۍ خبرې کوې تا باندې یکدم دا ټولنه یعنې ته به د مرګ د کابېرې زه دا ورته وایم چې د پښتون یو ریاست یا د پښتون کوېسچن ان نن دغه خبره دا کوېسچن هم اورېدل کېږي او موږ په میډیا کې وایي چې پښتون کیسه اوټ گئے یہ کیا بات ہو گئی ان کے ساتھ یہ پښتون کوېسچن کیوں اٹھایا جا رہا ہے پښتون کوېسچن یې یو ټایم دی جوړ شوی دی چې کله نه دغه ډیورنډ لاین جوړ شو یو ټایم نه دغه کوېسچن جوړ شو د پښتون چې دا د بلاویو سره بیل کو د ریاست یو مطلب وړاند کو
هغه قومونه دي نور یو ریاست جوړه فرانسیسی ځان ته خپل جاپانی جرمنی جرمنی په دوه ځای او بیا هم چې کلتور یې یو ژبه یې یو ارشه د بیا سره یو څه یعنی دا نیچرل چې کوم ریاستونه ته ورته شي نیچرل دته وي چې هر شی یې په یو رنګ وي نو دته چې یو ریاستونه ته ورته پرمختګ داسې کوي کله چې اختیار بل ته ورکې نو هغه ته داسې کوي لکه چې دا لګین ماته په اولی ورځ باندې زه یو ورګم ماته دی آیستای ټیم راغې راته وایي چې یا کرنل سره خو ډېر بیس نو بای ته ماته وویل چې د افغانستان په بربادي کې د پاکستان وجود دی چې پاکستان خوشحالي ده په افغانستان په بربادي بیا ته راته وایي چې موږ طالبان به درته کېنو موږ پوره من افغانستان هماري مفاد نه دا کله نه د دا اکونومي د دا معیشت پر دا ولاړ دی چې دلته هم هلته داسې شی جوړ کړي چې هغه هېواد چې کوم دی افغانستان همېشه په دغه رنګ وي او په یږې دپاره ټرینینګ کیمپ چېرته به جوړېږي د دا پښتون خوا په خبره به جوړېږي دغې ته به ریکروټمنټ کېږي دغه جنګ به داسې روان وي دلته به ډاله راغلو چې یو نه نه خط غږ کېږي بل نه به راشي یو نه یو قصد یې ورته هغه جوړ کړی نن موږ به ډېر غټه ذمه داري ده که څوک دغه شمېروي چې کنه دغه پښتون ژغورنې غورځنګ ده دا ډېره غټه ذمه داري ده موږ باندې موږ به امن نه کې چې صرف خالي ځان ته راوړو موږ به امن افغانستان ته هم راوړو خپل هغه ورو ته موږ به دغه ریاست ګټه مجبورو چې ډرامې دې بند کړو ته د افغانستان کې دغه مرګونه حل کړو زما حقونه خو اولې صلب دي چې ته هلته هغه جنګ بند کړو چې هغه جنګ بند کړو زما حقونه به مخکې ته راغلي او بیا دا خبره هم ده چې یعنی مثال په توګه ته چې کله د حقونو خبره کوي ته وایي چې دغه یعنی ملک جلا کوي یا ملک ماتوي ان که زه چیرې زه ځان ته ملک غواړم حق خود ارادیت غواړم ایا دا جرم دی که دا جرم دی بیا قاعده اعظم د دې جرم دا کړی هندوستان یې بیل نه کړو که دا جرم دی نن بیا دا کشمیریان یې نه وکړي وي دغه جرم زما جرم څرنګه شو ولې به ما مړه وي یعنی زما دغه جرم سزا دا دی چې ما مړ کړي ما مړه وي ما جرم ته غورځوي ما ته قسم قسم ترچه راکړي ولې ته د خپل وطن خبره کوي یا دا چې ته به دا وطن جوړ ویجاړ کړې ته به ما که دغه جرم دی خو هغه کشمیریان یې هم دي دا ته وایي چې دا نه نه دا خو په نظریه جوړ شوی دا نظریه څه دی پس راغلی و الهام را شوی و چې دا پس په نظریه پس کوم نظریه جوړ دی دا کومه نظریه ده کله هم کومه په نظریه باندې پونه چلیږي تاسو نظریه باندې چلیږي په کامی مفاداتو باندې چلیږي سړی زه خپل ځان ته پښتون کام یم یو سندی کام دی یو بلوچ کام دی د دغې که چېرې دغه دغه ریاست کې داسې سره پاتې کېږو دغې کامونو خپل کامی مفادات دي هغه مفادات به ته مخکې ته وړې پهنه به در سره چلیږي چې هغه نه در سره وړې زه د تا څه په نظریات تا څه شوی د ته وایي چې زه خو مما پنجاب مې خپله ژبه ختمه کړه تا ژبه وا څه شی سړی د تا کلتور وا څه شی تا خو څه بچکړی نه دي تا خو څه څوک هم راغلی دي جی جی دورته مو په هیڅ صورت ته اسوب نه ورسره خو که څوک د دغه دا وایي چې موږ خپل ژبه د تفریش وانه ورزو موږ وایي موږ پنجابي پریش ولا موږ هم څه د خپل کلتور سره خراب مې خرابه وا شپ پنجابي وای خو کم اس کم هغه زما کوم وجود پر تسلیم کا څه پښتون یم زما ځان ته خپل چې باندې کلتور دی زما کامی مفادات ځان ته بیل دي ا مفادات باندې تر سره چلیږي هر سره ورې شو صحیح ده چې نه سره جوړه دي خبره خلاصه ده دا ته یعنی به انتها وسلونه دي په انډونیشیا کې مشرقي تیمور زیاده ورته باندې بلا ډېر ظلم یې کړو ډېر بلا ډېر ظلم خو په ظلم باندې کیسه تر خغا نه شوله نن مشرقي تیمور ځان ته ګوښه یې بولي دغه انډونیشیا کې
آچه یو گوشه داد دیو سٹیٹ وو آلتا هم دا جوشول او بیا آتا ڈکٹیٹرشپ ختم شا جمهوریت راغه دوی